हर किस्म बयानात के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ घंटी का बटन दबाएं ताकि हर बयान आपको वक्त पर मिल सके। पल कशर कुल बनी कंट्रोल हो गए कनी दासी वाक़ियात बावरे अदालत द पख्तो दा बिया बर्दाश्त की न हो नर लाखों के बस बर्दाश्त दिया लाखों की न बर्दाश्त की न बे बदा खपल जुए ना खपल रो ना खपल न से वजनी न दे आगे न खदा नन कंट्रोल कुरान में को अनफुसकुम वालिकुम नारा जानो सातई अल्लाह फरमाए जानो सातई खपलालो यारो सातई द जानम दूर ने वो सातई उमर से बरा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासु न मंगिस द कड़ी दी जान द जानम द सातलो चल तासु मन त खोले दे अब मंग को लेकिन बच्ची द जानम न संग बचको दा चल मन तो आया नबी अलैहिस्सलाम फरमाए उमर द कभी खबर ही चतो अल्लाह मने कड़े आगे न दिसवे मन कान से मन का द कभी हुक्म द कवलो द कभी हुक्म बनिया मल कवलो अल्लाह हुक्म करे दी अब पपलमा मल किरा वाला पजवी नसीब जुमरा वाला देव ने चले वो कान शुई पमुजी उतरा रासरे जुमा तरा वाला वक्त सर अच्छे दे पेजर एक जूती बशी अचानक के पहले द सारे के का होए कि तकलीफ से किया हां सारा पानी में कत सजे तर सोले दावल न जमीदार तपोस का स्टेज इंकना नो लमने जिंदन जी लमने दजर दगे चू चतुर शिनो जमीदार रोरो दगे जूती कई लग किल पिवाली गड़बड़ साफ और बली वर्षर शेड़िया जो सही गिरी ननसिया पर जो चल पी वर्षा ब्याह आदत जिगर पद पुली वे कद पुलिस सरागा अच्छा तदा पसे अड़क प्रेम से चले जा नाजबिन दे तो सचाल सबाब सिंह बिन दर तजुड़ की तब हैरान संभाल बने की कंट्रोल दिउशी मोबाइल ने खोर की मशरा जनाना दा जरूरत ते डाला के उस सादा और यो नंबर आगे सर याद अक्पल जो सदवोनी फोटो देख दिया कदर से शेर दे खबर क्या पेज नहीं चलते ना उन्होंने सर दा फोटो है दा जमाने भी या जमाना खावन दे न सिर्फ ये भी जनासा सर दीवी सड़े बटग्राम नेशनल तालान रावण मक्का लिची रावण मतलब तो सदर से अपना पकार देखा नो आगा बहु ची शल तालान तारवी लिची की तरवी नहीं रावण और प्याज रावण बेवश्मी अदमर पकी ओड़ निश्चित दाना चित्रीनिम फोटो मोबाइल के जनाना सरे कि नि बिया सब बिया खपकेगा बिया गीला मक्का सो ए अंदर खबर नहीं किते आए बिया गीला मक्का बिया खपकान मक्का हालात बता जोड़ेगी जगते के चक्कर में गुमराही रवाना द यागी हद निश्ते व मखदस मक्का आगा सच अल्लाह देता तो न कि आगा ददी दे वेना नहीं दी चिता तो दे आगे टिसो दे वेना दी दावली कमंग लंदन ता अंग्रेज करा तबलीग पर जरिया वो रसीदू अबू दस शेरावड़ा चमुला से उन पर जीव की दी अकारी से बब्बास मकवा आ मुफ्ती से सरे तो मोबाइल दास शेरा को जो बसारो अरे जादूगर शेर यार ये यार खुश जमरे लतली में सड़ी सर मोबाइल जमन दा लाकियो मैं दा पसुआ बस्ते रे दा अतिया जरा मैं खरा दा वली अतिया जरा दा किताना रुक्षनो दस्तूर चोला के दे मसो कर संभाले हां विदा को जी जमा कपिल सरो मैं को तो कपिल लेटरी सफा कौन के साड़े सस हैसियत स्टेना तो अपना नाक के बस चुरत मरते जल्द निश्ती दंता होता परदे गुलाम सड़े नहीं सीमट उचाता ही क्षकी उचाता ही वाशवी तो गुजारा कवाला हकीम से कोई दादा तरह सदल ग्रामी नो तो सब कोई दादा असल कपिल सर अल्लाह रियालू के पकीले भी कई अमल खलक दे पलकार बकई तो गुजारे मोबाइल वाला सजरा तियाजर मुसलमान जुया दावली
ته مبصری وي د ته روټۍ کور نه مې آتا اتیا او در موبایل چلا زما کفیل سره خوش الله زمون په حال خپل رحم وکړي الله زمون په حال خپل رحم وکړي ما تاسو مخکې آیت لوستیو نو مقصد دا دی چې اهل و عیال باندې پابندي کور د موږ پابندي څومره چې کور دین او تلاوت او موږ عبادت او د کومرستا باندې لګا ډوډۍ باندې راشي یو برکت راځي چې الله برکت اچي د قوم اتفاق اتحاد په قران راځي لکه رونو مستعلق من تاسو ناسي دی باندې تاسو خپل علماء سره معاهده وکړئ چې موږ باغ سکو چې خدای ویلي دي او هغه سبا نه کو چې خدای دغه منع کړی دا زمونږ لوز قول له تاسو سره يرونو دا لقب داسې بدل شي او تاسو د خوشاله ژوند به دی غرونو کې چلاوي چې دواګانې وکوي چې سړو خدای مزو ژوند ته زما بدخواز استا بدخوا ته زما بیزته پسې زستا بیزته پسې ته زما وجلو پسې زستا وجلو پسې دې ته ملا سو جون وير نو داس جون نو جون سجون شو چې ستا قدم غستل دی او خطر ده ولی خطر ده ته مسلمان زه مسلمان زمانه به چې دنیا نزي نو یاد ساته او زما امتیانو تاسو د یو بل وینت یو ما تاسو باندې آرام کړی زمان رستو د کافرو پشانو نه ګرځای چې یو بل سټونه وهاي او وجنای زمان رستو د کافرو دستورونه کوي چې یو بل وجنای نن په 100 روپے وایي په 2 روپے وایي په 50 وجلې د پیپسي بوتل نن سبا په 50 شته کې په 100 پاغي سړې وجلې یو سیګریټ اتلې ونه چراکاږي په دې سړې وجلې دا مړي پاکستان کې بالکل شي اس کار باندې یو سړې به وځي نه کول پوښتنه پټو پچو وصله چاته اوچته کی نبی اسلام فرمایي فرشتي په لعنت لګي سو پورې چې دا وصله کړه ایږي پټو چې فرشتي اوچته نو کوم دا برتوړې والا خلک تاسو زموږ وروڼه پښتانه خیراتیا تاسو دې علماء دي ټول حق پر سالمان دي صحیح خلک دي دا یو ګډ جوړ وکړي چې بس هغه اخلاق با چلو چې د الله نبی ویلي هغه گاوند با چلو چې د الله نبی ویلي ګوره ورو نبی علیہ السلام ته ویل شو پلان کې کور کې زنانه را تمام شپه تهجد کوي ټکه خور نه کوي نو واسار نو درشو پاسه دي یا رسول الله یو کمه له وړ سم وی گاوند ته تاندې ودا جهنم کې تمام شپه تهجد یې نو ګران کار دي چې دا خدای سره سر تور کاته کړي چې د لوانی بانګ وخت نو څومره تکلیف دي تمام شپه تهجد کوي خو چې گاوند ته تنگ دي جهنم کې را نو کوم دین من سره پاتې شو نبی علیہ السلام دی نفل ل تهجد نه چې پاسي نخپل کور خلقوم نه تنګي غلې ونی پاسي چې چاته تکلیف ورسي انن زمونږ لاپو کې څه خبر نه ما زمونږ لاپو کې چې ودونه ایست مستا نو لس ورځې مخکې پټاقي الوزي نو هغه د ماشين د جاجر شانه ډزې کوي خو بر اسمان کې کوي بر اسمان دا پټاقي د تبلیغي جماعت علماء په نس شي دي تاسو شکو زما خبره کې زما نمبر دلته یو نیم سړي سره وایي چرته کله چرګانو نه تاسو کې اوس سره بابا ستاسو کتاب حواله کتاب نو مصنف دراولي کو تبلیغی جماعت مشرانو لیکلی دي پټاخې په واده کې الوزول د هندوانو دي د هندستان د سیکانو دستور د چا دستور دي هندستان سیکانو نن دا لعنت عام شي دا څه وډنډونه ملاوي کې دومره کله مالی در پاتې کې اته کال تستی یو قسم زنه کې شپږ دي زنه کې سلور دي دا په سلور سوال دا سلور سو دا یو ډقو باشي دوته نه دا سلور سو خپل گاوند کې غریب لور کا پیاز ټماټر وړو په پیروړو
دا ورکو لس نه ورکو هغه ځای کې الوزو ستا زوی د 10 روپو ته د ماچس تیلې اړمئ ته یې پرېږدي 400 ته یې پرېږدي 10 روپۍ سېزلو ته یې نه پرېږدي ولې نه پرېږدي بې ځایه مال خرچه کوونکي الله وایي د شیطان رونه د شیطان رور چې شیطان سره به ځي رونو که داسې یو غیرت وکړی شي او تاسو زه منت په طور باندې عرض په طور باندې درخواست په طور باندې دا وینا کوم زمونږ تلو نه وروستو ځان له په دې جرګه قومي وکړئ علما شته یو کمیټي ځانه مقرر کړي د علماو ها بھائی حضرت گاونډ څنګه و تا ته به وایي ته حضرت گاونډ داسې واره بھائی نن نه بعد به که موږ مسلمانان یو نه موږ به حضرت والا گاونډ چلو څومره مزې شوې دې کوټې له پاسه سمله چې تا قرآن طلاق کړي نو یو بل ته به څه نه وایي نو بېغمه به پروت یې ګرمی کې نن ته سملاستی شي نن ته ماسخوتن وکړه شي راتلی هلۍ کې یو ځای دی پاشتو کې به راخېږي پروګرام لی زه بللی بیا خدای فضل سره هغه هم نه یم بللی شکر دی چې تا نه خلاص هلته زه لاړم هلته مخامخ خټه شینګری ده دا شینګری والا بابا د یو وخت ښه سړی و ضرور سړی هغه هم موجود بالکل ضعیف ما ته حالت معلوم و داسې علاقه ده دا شینګری پکې ده دا چل دقسې ممبر یې جوړ کړلی دا سټیج علماو تقریرونه وکړه زما نمبر چې راغی او بله دا چې زه مازدیګر رسېدلی وم نو ماسپښین نه مازدیګر رسېدلی وم نو مازدیګر بانګ ما واورېده او د ماښام ما واورېده او د ماسخوتن او د سهار بانګ ما نه واورېده پوره علاقه کې لکه ګڼ جوماتونو داسې نه واورېده سپیکر کې لکه جومات ته به څوک تللی نه وي ما یې زړه هغه چې زه کېناستم مېرونو زه خو یو خطا شوم اخوا جنبېډې طرف نه راغلی ما زمونږ علاقه زه له بټرام سره دا و زمونږ غاړې ته چې کوم نبي دین را رسېدلی دی هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو پکې وي نو دغه پیغمبر دلته هم دغه ترتیب دی نه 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 ګوره ایمان قینچي را دروغ مه وایه دا پیغمبر نه دی زمونږ پیغمبر دین چې موږ ته رسېدلی دی دغه جنبېډي او زه له بډګرام کې 15 مورزونه یې راوړي دي څه د پاشتو کې 3 بانګونه دا 3 بانګونه شته 2 نشته بېګانه ما نه دي اوس زه کوم دین بیان کوم 15 مزدونو والا نبی دین خو تاسو نه منئ ځکه بانګونه 3 دي زه شکي یم چې دا 3 بانګونو والا کوم پیغمبر په دې هلۍ کې راغلی دی دا د بجویزار سره مې ښه ووهله بیا مې راواغسته ګز مې پراخ کړ هغه راز شو دا راز بیا زه نه یم بللی مې دا ټول رښتیا وایي دا والۍ خو د رښتیاو ځای نه دی ته پوه شوې تاسو لا ښایي چې بیا بیا هم وایي راځئ چې زه صحیح ده خیر نو زموږ ستاسو دی کړي الله دې تاسو ټول جنت ته بوځي زنانه دي واړه دي بچي دي هغه د الله د قرآن سنت پابند کړي زموږ وروڼه موږ ستاسو خیر خواهي بدخوا نه یو هر